بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې ټول به روغ رمټ ټیک ټاک د صحت په جامه روغ جوړ وي. مونږ که تاسو خیال وکړئ تیر دو دریو لیکچرو نه اپریټنګ سیسټم سټارټ کړی و. اپریټنګ سیسټم کې په تیر چې کوم لاست لیکچر و په کې مونږ د چې کوم مونږ سره د اپریټنګ سیسټم کمپوننټس دي هغه کمپوننټ باندې ډیټیل سره لیکچر کړی و. په کمپوننټ کې موږ سره سیسټم یوټیلیټیز دا څه شي ته یی اگزامپل څه شی دی چې شي دپاره استعمالیږي. سیسټم یوټیلیټي موږ ډیفاین کولی شو چې اټ از a specialized program that performs specific tasks related to the system maintenance, optimization, troubleshooting and security. کلیر شول ورته دا موږ سره د کمپیوټر چې کوم هارډویر دی د هارډویر ریلیټډ اپریشن چې کوم کې موږ سره د سیسټم مینټیننس شولو، اپټیمایزیشن شولو، ټربل شوټینګ شولو، سیکورټي شولو، دغه شي دپاره چې کوم ټولز یا کوم سافټویر استعمالیږي هغه سافټویر ته موږ څه یخ ته موږ یو سیسټم یوټیلیټي. امید ده چې دا ډیفینیشن نه به تاسو ته کلیر شوي یا موږ ویلی شو چې د پروګرام انسټال with operating system that are not necessary for the computer to work. It help to configure, monitor and maintain computer system. نو د بیا که اگزامپل کې وګورو موږ سره فایروال، بیک اپ ټول دلته ډایګرامټیکلی تاسو ته په مختلف موږ کله چې یو شی ډیلیټ کوو موږ سره چیرته لاړ شي ګوره کله چې موږ شی ډیلیټ کوو نو دلته موږ سره ریسایکل بین تاسو ګورو د ریسایکل بین ته راشي. نو نارملی موږ سره مختلف قسم اپریشن چې کله کیږي نو هغه وړه چې کوم ټولز دي چې په اپریټنګ سیسټم سره انسټال کیږي دغه ته موږ یو سیسټم یوټیلیټیز لکه بیک اپ ټول شو، کمپریشن ټول شو، فایل منیجر، نیټورک منیټر یا ډیسکټاپ یا ډیسک یوټیلیټیز، یوزر اکاونټ. که موږ یې فنکشنلیټي وکړو فار ایگزامپل د فایل ریلیټډ نو فایل منیجمنټ کې موږ سره کاپي کېدل، ډیلیټ کېدل، رینیم کېدل او ارګنایز کېدل فایل دا موږ سره د فایل منیجمنټ یوټیلیټي کار دی. که موږ بیا د سیسټم پرفارمنس وکړو امپروو کېدل سپیډ بای کلینینګ unnecessary فایل وایي دغه دپاره موږ په اکثر که خیال وکړو کله چې موږ سره سپاټس کریټ شي په هارډ ډسک کې نو هغه دپاره موږ څه شی کوو هغه سپاټس کلیر کېدو دپاره ډي فریګمنټیشن کوو. نو ډي فریګمنټیشن که سیکورټي پوینټ اف ویو سره وایو چې د یوټیلیټي سافټویر په سیکورټي پوینټ اف ویو سره څه کار دی نو دا یې موږ سره څه شی کې از انټي وایرس یا از فایروال، از بیک اپ یا از ریکوري سافټویر دا موږ سره څه شی دا یې سیکورټي فیچرز شولو. که بیا موږ سیسټم منیټرینګ وکړو نو سی پی یو یوزیج چیک کال، میموري یوزیج چیک کال یا د ډیسک چې کوم پرفارمنس دی دا کتل دا موږ سره په څه شي کې په سیسټم منیټرینګ کې رادرومي یا ټربل شوټ کېدل او ریپیر کېدل. بعضې ټایم کې موږ سره د هارډویر یا د سافټویر پرابلم راشي نو د هارډویر او د سافټویر پرابلم ټربل شوټینګ کړل دا مې موږ سره د څه شي کار دی دا د سیسټم یوټیلیټي کار دی. نور اگزامپل کې موږ سره فایل یوټیلیټي لکه فایل ایکسپلورر شولو یا وینرار شولو، وین زیپ شولو، بیک اپ ریسټور شولو دغه ته موږ فایل یوټیلیټیز. بیا که موږ ډیسک یوټیلیټي وکړو نو ډیسک ریلیټډ هغه یوټیلیټي چې د هغه مینلی فوکس په ډیسک باندې وي نو هغه ته موږ ډیسک کلین اپ یوټیلیټي یا ډیسک ډي فریګمنټر یا دغه نه علاوه پارټیشن منیجر دا شی دا د ډیسک یوټیلیټي دی. که موږ سیکورټي یوټیلیټي وکړو نو دغه کې موږ سره انټي وایرس راسي لکه یو موسټ کامن اگزامپل یې موږ سره وینډو ډیفینډر دی یا کیسپر سکای دی یا ایویسټ دی. دغه نه علاوه فایروال او انکریپشن مختلف قسم ټول لکه موږ سره بیټ لاکر دا چې دا سیکورټي یوټیلیټیز دي. که پرفارمنس یوټیلیټیز موږ وکړو نو ټاسک منیجر، ریسورس منیټر یا دغه نه علاوه سیسټم اپټیمایزیشن ټول دا ټول په څه شي کې راسي دا موږ سره راسي په پرفارمنس یوټیلیټي کې. دغه نه علاوه موږ سره نیټورکینګ یوټیلیټي که تاسو خیال وکړو پینک یا ټریس روټ دغه نه علاوه نیټورک کنفیګریشن چې کوم موږ سره ټولز وي چې هغه کې موږ سټیټیک آی پی کنفیګریشن کو نو دا ټول موږ سره شي کې راځي دا موږ سره په یوټیلیټي نیټورک یوټیلیټي کې راځي. په ساده ژبه کې موږ ویلی شو چې سیسټم یوټیلیټي آر د هیلپینګ ټول اف ان اپریټنګ سیسټم دیټ کیپ د کمپیوټر سیکیور، کلین، فاسټ اینڈ ویل مینیج. نو امید دی چې په دغه کې به موږ چې کوم د اپریټنګ سیسټم یوټیلیټي چې کوم کمپوننټ دی د دغه ریلیټډ څومره انفارمیشن شیر کړل چې دغه به تاسو له فایده یې کړي. نو دا موږ سره مختلف قسم ټولز دي، سافټویر دي
چې دا از ایډیشنلی موږ سره انسټال کیږي په اپریټنګ سیسټم کې چې امپروو کی د سیسټم پرفارمنس. نو امید ده چې دا به تاسو ته کلیر شوی وي.